سلامونه نن جمعه د 2022 کال د میډیا لسمنېټه ده د دیش د قوخ پرونته په خیر اغلی په دې خبرونه کې د افغانستان او نړۍ د اونۍ مهم ریپورتونه او مرکه خبرو زه وحید فیضیم و ما فرخنده پیمانی سلام را خدمت شما عزیزان تقدیم میکنم که همین اکنون برنامه 30 دقیقه را تماشا میکنین. امیدوار هستم این برنامه را تا آخر تماشا بکنین و همچنان میتونین از طریق صفحات فیسبوک دری و پشتو و وبسایت صدای امریکا را برنامه را به طور زنده تماشا کنین. در هفته ای که گذشت واکنش ها همچنان در قبال دستور طالبان برای حجاب اجباری زنان در افغانستان ادامه داشت. پس از دستور جدید مقام رهبری طالبان برخی از فعالان زن در واکنش به این تصمیم روز سه‌شنبه در کابل تظاهرات کردند و آن را غیر اسلامی و مغایر با فرهنگ کشور خواندند. این تصمیم طالبان با واکنش های شدید ملی و بین المللی نیز مواجه شده است و وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا با طالبان هشدار داده است که رویکرد طالبان در برابر زنان نقض حقوق بشر است و روابط طالبان با جامعه جهانی را تضعیف می کند. این معترضان زن با شعارهای زنان افغانستان در گرو طالبان، مردم افغانستان محتاج یک لقمنان، خواهان بازنگری طالبان درباره این دستور جدیدشان شدند. فرهنگ خود را تحت نام اسلام، تحت نام ایجاد بر زنان افغانستان تحمیل میکنند. از نو ماه حضور گروه طالب در افغانستان تمام برنامه ها و آجندای گروه طالب مشخصا در مورد زنان افغانستان بوده، برای محدود ساختن زنان افغانستان، برای حذف زنان افغانستان از ساختار سیاسی و اجتماعی. ما میخواهیم به حیث زندگان با حیثی اشرف المخلوقات زندگی بکنیم، نه اینکه اسیر و برده واری در کنج خانه در قفس خانوادگی بند باشیم و شوهرمان بره و لقمه اینان را گدایی بکنه. ما این روز را هیچ گاهی نمیخواییم. این تظاهرات زنان از چهارایی انصاری از مربوطات شهر نو آغاز شد و تا نزدیکی ساختمان وزارت امر به معروف و نهی از منکر طالبان ادامه داشت. برخی از معترضان میگویند که طالبان مانع تظاهرات آنان شده و شماری از آنان را موقتاً بازداشت کردند. در همین حال نت پرایس، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، روز دوشنبه بر رسانه ها گفت که طالبان یک گروه افراطی هستند و در شرایطی که بحران اقتصادی در افغانستان و تشکیل حکومت فراگیر ضروری است، طالبان سیاست آزار و اذیت دختران و زنان را در اولویت قرار دادند. ما از نزدیک با متحدان و شرکای خود مشورت کرده ایم. اگر طالبان از این فیصله های خود دست بردار نشوند، راه های وجود دارد که می توانیم به افزایش فشار بر طالبان ادامه دهیم تا بیشتر از هر چیز به وعده هایی که به مردم داده اند عمل کنند، نه اینکه تنها به جامعه جهانی یادآوری شود. با ادامه واکنش های بین المللی، سیما بهواس، رئیس اجرایی اداره امور زنان سازمان ملل متحد، در مورد وضع محدودیت حجاب اجباری زنان در افغانستان نگرانی عمیق خود را ابراز داشته و گفته است که دستور تازه طالبان تشدید محدودیت ها بر زنان است. از سوی دیگر، وزارت خارجه ناروی به این تصمیم طالبان واکنش نشان داده و وضع محدودیت ها از سوی طالبان بر زنان افغان را غیر قابل قبول عنوان کرده است. ناروی بار دیگر از طالبان خواسته است که به وعده هایشان به زنان و دختران افغان پابند بمانند و به تعهداتشان در راستای حقوق بشری در این کشور عمل کنند. محدودیت های جدید طالبان بر آموزش دختران و حقوق زنان افغانستان را به سمت یک فاجعه انسانی، اقتصادی و حقوق بشری سوق خواهد داد. در حالی که ذبیح الله مجاهد، سخنگوی حکومت طالبان، به صدای امریکا گفت که این حکم طالبان صرف یک توصیه برای زنان در مورد حجابشان است، ولی مطابق این حکم طالبان به زنانی که دستور این گروه را رعایت نمی کنند هشدار داده است که مجازات را نیز در پی خواهد داشت. د همدې موضوع په دوام، یو شمیر افغان میرمنې وایي چې طالبانو حجاب نه بلکې نقاب اجباري کړی دی. د ولسی جرګې پخوانی غړی شینکی کړوخیل وایي طالبان له واقعي اسلام نه لرې دي او غواړي چې پر میرمنو باندې خپل نظر تحمیل کړي. طالبان متاسفانه دوی حجاب اجباري کړی دی،
او دوی د حجاب او نقاب په منځ کې په توفیر باندې نه دی خبر. د متاسفانه ما خپل سنتي او د دودیز کړنو له تاثیر لاندې دی او په ډېر سخت دریځي شکل باندې غواړي د موضوع اجباري کې. ځکه چې په اسلام کې خو اصلا داسې کوم آیات مشخص په غو باندې تاکید شوی، لکه څنګه چې دوی توره چادري اغوستل باندې تاکید کوي، یا په کومه رواج په افغانستان کې دا شنې چادریانه چې خلکو پر سره کوي، دی په دې باندې پوښ کوم هغه چادري چې دوی ته ډېر مطلوب فکر کوي او مناسب فکر کوي، دا تقریبا شروع د 2000 تر 2001 کال په د اسلامي ملکونو کې په دې باندې بحث وشو او بل اخر په دې باندې فیصله وکړه چې دا مسله د نقاب د چادري د اصلا حجاب کې ده. اول خو د حجاب مشخصه کلمه په هیڅ حیات نه دراغله، یو لباس ته پوشش ته اشاره شوې ده چې څنګه خځې کولی سرونه پټ کی او په خپل ځان راخور کی. بالکل زه پیغام چې تفسیری مختلف بشوي غزل لګي مشخص کوم، لکه تاسو چې ذکر کړل طالبان ویلي دي چې د خزو د پاره چادري د شرعي حجاب یعنی دغه په وینا بهترین ډول ده. خدام ورسره وی چې د حجاب په نوم باندې مروجه تور رنگ جامه او صادرم شرعي حجاب ده. تاسو د وی لوسته او مسلمان خزه په توګه څه شي ته حجاب ویوي؟ ګوره په دې باندې پوسې کله چې حضرت پیغمبر مختلفه مملکو کې مثلا يهودانو کغه عیسویانو یا هندوانو مختلفو مملکو کې مثلا د اسلام تبلیغ وشو او خلکو اسلام ته مخه راوړه، هیڅ وخت په لباس باندې غوي غرض نه کوته ونه ویل چې تاسو دغه مشخص لباس چې تاسو واغونی کغه تور چادر وي او یا کوم بل شکل باندې، بلکې په شکل توسعه باندې چې رستا فقاو په دې باندې تقریبا په اتفاق باندې رسیدلی چې مثلا نستر پټاول یا د سینې پټاول ته فیصله هغه پراخ لباس یو تنگ نوی او نازک نوی ته غوستل مغه حجاب ده. ضرور نه دی چې مثلا کله چې په افغانستان کې زمونږ دود چې لوټ چې کرایسي مې باندې په سر کې مغه کولای شي دی فیصله هغه برجستګیانه پوشش لاندې راولي او کمیسو پاتوب دی چې دا غدرې والا ټوټه مثلا چې کرای کمې سو پرتو دا یو حجاب کې تل شي. خو متاسفانه دوی معلومات دومره محدود دي او دوی چونډه متاثر دي دیوبندۍ له مکتب څخه یا له حوزې څخه، خصوصا د پاکستان دیوبندۍ له تاثیر لاندې دي چې دوی نظر ډیر محدود دي او متاسفانه چې دوی له واقع اسلام او له نظریات نه کم تر خبر دي. در همین پیوند تامس وست نماینده ویژه ایالات متحده امریکا در امور افغانستان روز چهارشنبه با محکوم کردن حکم اخیر حکومت طالبان در رابطه به حجاب اجباری زنان در افغانستان گفت که علمای دینی و سایر افغانها باید برای اعاده حقوق خواهران و دخترانشان صدای خود را بلند کنند. می بینیم که افغان ها از سراسر کشور این دستور طالبان را رد کردند، به خاطر که فرهنگ و تعامل افغان ها منعکس نمی سازد و حقوق اصلی زنان افغان را قسمی که آنها می خواهند تعبیر کردند. ما همچنان پوشش اجباری زنان را رد می کنیم، به خاطر که این وضعیت مانع مشارکت زنان در ابعاد مختلف جامعه می شود. ما امیدوار هستیم که علما به خاطر حق حجاب برای زنان افغان ایستادگی کرده و از خواهران، همسران و مادرکلان های خود حمایت کنند و این فرمان پوشش چهره زنان را رد نمایند. تام وست وای د یو دیپلومات په توګه د دندل چیل طالبان سره تعامل ولري، هغه په زغر د ویل چې طالبان نه خوخیږي، خو دا د امریکا او افغانانو په ګټه د چیل طالبان سره د ډیپلوماسي لپاره تعامل وشي. خاله وست وای ک طالبان له وسنی وضعیت څخه ګټه پورته نکړي کې د شي افغانستان کې کورنۍ جګړه پیل شي. زه فکر کوم چې نړیواله ټولنه په بې صبرۍ یو لار لټوي چې له داسې سیاسي مشرتابه سره کار وکړي چې طالبان هم پکې شامل وي. دا کېدای شي لومړی سناریو وبولو. دویم، پر راتلونکو 50 کلونو کې د کورنۍ جګړې بل څپه پیل شي چې دا به رښتینی تراژیدي وي. درنو لیدونکو، په نننۍ خبرونه کې را سره د افغانستان د وسلواله ځواکونو په خوانی ویان اجمل عمر شینوار ملمده چې د موضوع په اړه به ورسره بحث وکړو. آقای شینواری به برنامه خیلی خوش آمدین. در این اواخر فرمانهای زیادی از جانب طالبان صادر شده است و از لحاظ سیاسی و امنیتی این گونه فرمانها چی تاثیر میتواند داشته باشه و چرا که مردم در گام نخست خواهان امنیت و بهبود وضعیت اقتصادی در افغانستان هستند؟ سلام به شما بیننده های عزیز، همکارای تخنیکی تان، تشکر، بخیر باشین.
در وقتی که 15 اگست پارسال که طالبا حاکمیت افغانستان به دست گرفتن، متاسفانه در ابعاد مختلف زندگی اجتماعی، سیاسی، اقتصادی افغانها توجهی را به مسائل معطوف کردن که او اصلا در شرایطی که فعلا بالای مردم افغانستان حاکم است و یا در افغانستان حاکم است قابل بحث نیست، چون در ابتدا اولین هدفی که باید تعیین میکردن او امی بود که در تفاهم با جامعه بین المللی توافقات را که در جریان مذاکرات صلح در دوحه داشتن به اون نکات توجه میکردن به جای از این که به مسائل بسیار خرد و ریزه دیگه اینا توجه کردن. دوم ای که طالبا از قبل هیچ نوع برنامه برای همچو یک اقتدار در افغانستان خوشبختانه یا متاسفانه نداشتن و همین ظرفیت و همین توانایی را هم ما در اینا نمی بینم تا فعلا هم اینا بالای مسائل جدی و اصلی حکومتداری توجه بکنن. سیوم اجازه را که میرمانی دریم تکه داده چه طالبان خپل ځان د ولس نه مخکې هم جدا کړی و اوس هم مطلقا جدا کړی دی، او زما په هند طالبانو چې د حکومت جوړولې دپاره د سولې د راوستو دپاره د عدالت یوه اجازه راکړئ شما دلته یوه پوښتنه وکړم. دغه ټول مسایل تاسو یاد کړل، دغه درې مسایل چې تاسو یاد کړل، ولې طالبان خپل پامی یوازې د میرمنو مسایل ته اړولی دی ستاسو په نظر؟ که تاسو ما ته اجازه راکړي وای زه همدغه ټکي ته راتلمه. زما په نظر باندې طالبان د دغه ظرفیت او توانایي نه لري، هغوی نه خپل ځان تر اوسه پورې تعریف کړی دی په یو مډرن نړۍ کې، او نه افغانستان نه کوم مشخص تعریف لري چې افغانستان ولس څه غوښتنې لري او دوی چې نن واکمنان دي څه مسؤلیتونه لري. دوی داسې فکر کوي چې دوی ته دا واک د امتیاز په ډول باندې ورسېدلی دی او څه چې زړه غواړي هغه به کوي، ولې دا داسې نه ده. د افغانستان ولس دوی ته زغم درلوده تر اوسه پورې. زه فکر کوم چې هغه فرصتونه چې دوی ته ورکړ شوي وو په دغه اته نهه میاشتو کې دغه فرصتونه دوی د لاسه ورکړي دي، او نور زه فکر نه کوم چې بینمی ټولنه نړیوال او افغانان بله. چطور جهان میتونه که بالای طالبان فشار بیاره که از این کارهای کوچک که شما یادآوری کردین دست بردارن و بر افغانستان در مورد مشارکت و کارهای مشترک مردم که فعلا نیاز اشد بر از او دارن با او فکر بکنن؟ قرار معلوماتی که من دارم در مذاکراتی که در دوحه انجام یافت روی از این موضوعاتی که فعلا طالبان برخلاف از او حرکت میکنن، توافقات رسمی و درازمدت صورت گرفته. به او اساس ما فکر میکنم که جامعه بین المللی توانایی ازیرا دارن که بالای طالبا از هر لحاظ، هم از لحاظ سیاسی هم از لحاظ نظامی، فشار وارد کنن و در این قسمت توجه جامعه بین المللی باید معطوف باشه برای بدبختی مردم افغانستان. در غیر از او ما از تحلیل خود و از برداشت خود بسیار واضحن و صریحن مستمع که چون طالبان نه منی اجازه را که یو بل پختنه وکم او لړن جواب کرا کی نه همیاشت وشو چې طالبان حاکم شوی دی، ولی په دینه د پنه دلی چی و سیاسی اجماع را منځ تکړي دو د سیاسی اجماع د پاره اصلا نه هوټ لري نه اغه ظرفیت لري او نه دو په سیاسی اجماع باندې اعتقاد لري، او دوی اصلا د داسې اټکل هم نه کوي چې دوی دې د افغانستان د راتلونکي پاکله باندې فکر ولري. دو فقط د یو لنډمهاله تکتیکي حرکت دپاره خپل هر څه کوي چې د هغې بنسټ د افغانستان د ولس او د افغانستان د جغرافیې د تباهۍ باعث کیدای شي. که څه هم طالبان وایي چې اوس موقته اداره لري او په دې باندې به کار وکړي، خو بلیدل شي چې بالاخره دوی د خلکو زړه خپلی که نه. ډېره مننه شمای صاحب، تاسو موږ سره اوسئ، بېرته تاسو راګرځو. ډیره مننه چې تر اوسه پورې د دېرش دقیقې خپرونه ګورئ. د امریکا د لوی درستیزانو د کمیټې مشر مارک میلی په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي که دوی له افغانستان څخه د امریکا پر ضد د ګواښ احساس وکړي نو د دفع کولو لپاره یې د عملیاتو وړتیا لري. جنرال میلی وایي لا هم امریکایي پوځیانو پر افغانستان خپل څارګر فعالیتونه جاري ساتلي،
بلخوا د امریکا د نړیوال پرمختیایي ادارې مشوي طالبان د اقتصاد په مدیریت نه پوهیږي او نړیوال ادارې د مرستې هڅه کوي. د امریکا د لوی د ریسیزانو د کمیټې مشر جنرال مارک میلی د چهارشنبه په ورځ د امریکا د سنا مجلس د دفاعي کمیسون ایوی کمیټې ته په استماع غونډه کې وویل کدا احساس کړی چې د افغانستان له خاورې د امریکا په ضد ګواښ متوجه دي نو د عملیاتو وړتیا لري. ښاغلی میلی وایي امریکایي پوځیانو لا هم پر افغانستان خپل څارګر فعالیتونه جاري ساتلي خو د دغو فعالیتونو د بڼې په اړه یې جزئیات ورنه کړل. We do maintain surveillance and I won't موږ خپل څارنه جاری ساتلې ده. جزئیات ته نه ورزم چې څنګه او کوم ډول میکانیزم دی. له افغانستان څخه د متوجه ګواښ په صورت کې موږ د دې وړتیا لرو چې ضربتي عملیات ترسره کړو. په دې استماعي غونډه کې څرګند شوه چې یو شمېر سناتوران لا هم په افغانستان کې داعش او القاعده په شمول د ترهګرو ډلو په اړه اندېښمن دي. خو جنرال مارک میلی وایي دوی به هیڅ کله اجازه ورنه کړي چې افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو ډلو لپاره په امن ځای بدل شي. تاسو او د امریکا خلک باید په دې پوه شئ چې د یو پوځ په توګه موږ افغانستان ته د تلو پر مهال خپلو کړو ژمنو ته متحد یو او هغه ژمنه دا وه چې موږ به دا اطمینان رامنځته کوو چې افغانستان به بیا په داسې یو ځای نه بدلیږي چې له هغه ځایه به ترهګر پر امریکا برید کوي. ترهګر نه دي توانېدلی چې د سپتمبر د 12مې پیښې وروسته داسې کوم کار وکړي او موږ ژمن یو څو دا باوري کړو چې په راتلونکي کې به هم داسې څه نه کیږي. د امریکایي چارواکي وروسته له هغې دا ډول څرګندونې کړې چې په تېرې روژې میاشت کې د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې ترهګریزې حملې او بریدونه وشول چې د یو شمېر پړۍ داعش ډلې په غاړه اخیستې. بلخوا د متحد ایالاتو د نړیوالې پرمختیایي ادارې یا یو اس ای آی ډي مشري په افغانستان کې د خراب بشري وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې او د مرستو د رسولو په برخه کې د طالبانو پر کړنو نیوکه وکړه. طالبان نه پوهیږي چې څه وکړي، نه پوهیږي چې اقتصاد څنګه مدیریت کړي. دا یوه لویه مسله ده. نو د ملګرو ملتونو په چوکاټ کې یو شمېر ادارې او هیوادونه هڅه کوي څو په دې مسلې کار وکړي. په داسې حال کې چې د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام او د خوړو او کرنې اداره په یو ګډ راپور کې ویل چې اوس مهال د افغانستان نږدې 20 میلیونه خلک چې د دغه هیواد شاوخوا نیمایي نفوس کېږي له سختې لوږې سره مخ دي. طالبان دغه مهمو ستونزو ته د پام پر ځای په افغان ښځو او نجونو بېلابېل محدودیتونه لګوي. د افغانستان لپاره د اروپایي اتحادیې استازي ټامس نیکلسن په تازه څرګندونو کې ویلي چې طالبان خپل خلکو ته غوږ نه نیسي او دا شک رامنځته کوي چې دوی خپل تعهداتو ته ژمن نه دي. داسې ښکاري چې د طالبانو داسې یو حکومت دی چې د خپلو خلکو خبرو ته غوږ نه نیسي. دوی د دې په ځای چې له ښځو څخه پوښتنه وکړي چې څنګه د خپلو ماشومانو ګېډه مړوي، آیا ښوونځي او روغتیایي اسانتیاو ته لاسرسی لري که نه، د کار کولو فرصت لري که نه، هغوی ته د پوښاک طریقه ښیي. پر افغانستان طالبان تر حاکمیت وروسته دغه هیواد له اقتصادي بحران سره مخ شوی. ملګرو ملتونو مخکې ویلي که چیرې په دغه هیواد کې له اړمنو سره مرستې ونه شي شاوخوا 90 سلنه خلک به په افغانستان کې له رامنځته شوي بشري وضعیت څخه اغیزمن شي. از سوی دیگر جان بولتن مشاور سابق امنیت ملی قصر سفید بار دیگر تصمیم خروج نیروهای امریکایی از افغانستان را که باعث فاجعه در آن کشور شد اشتباه استراتژیک خواند، آنچه حکومت رئیس جمهور بایدن آن را نمیپذیرد. آقای بولتن گفت که طالبان عملیات افواپراگنی را راه اندازی کرده، حقایق را پنهان میکنند و دروغ میگویند. او در مصاحبه اختصاصی که با صدای آمریکا داشت در رابطه با پیشروی‌های جبهه مقاومت ملی در افغانستان گفت که آن جبهه از حمایت قابل ملاحظه در کنگره آمریکا برخوردار است. کاملا ببینید، من فکر میکنم اشتباهی که حکومت رئیس جمهور بایدن با خروج نیروها مرتکب شد مایه شرمساری امریکاست. برای ما یک اشتباه استراتژیک بود و برای مردم افغانستان یک فاجعه بود. ممکن است حکومت رئیس جمهور بایدن نخواهد این اعتراف را کند، اما من فکر میکنم در کانگرس چنان حمایت قوی برای کمک به مقاومت وجود دارد که شاید بتوان کاری در آنجا انجام داد. همان طوری که گفتم، این چیزی است که باید به آن توجه کنیم.
وقتی میگویم دراز مدت، منظورم برای همیشه نیست، اما به این معنا هم نیست که فردا اتفاق بیفتد. یک روز رئیس جمهور دیگری وجود خواهد داشت و این موضوع بحث واقعی در واشنگتن است. بنابراین فکر میکنم برای افرادی که در کانگرس از مقاومت حمایت میکنند نیز مهم است که ببینند که واقعا پیشرفت وجود دارد و جبهه مقاومت توانمندی خود را تقویت بخشیده است. آنان میخواهند مطمئن شوند و بگویند که ما پول را به دور نمیریزیم، بلکه امکانات واقعی وجود دارد. در حال حاضر کانگرس میلیاردها دلار برای یک اوکراین تصویب میکند. بنابراین بار بر بودجه وجود دارد و مهم است که روشن شود که در افغانستان نیز یک مقاومت واقعی وجود دارد. من مطمئنم اینجا در واشنگتن مردمی که با مقاومت در ارتباط هستند، مردمی که در افغانستان هستند، شهروندان افغان امریکایی همگی میتوانند در اطلاع رسانی به کانگرس و مردم امریکا به طور کلی در مورد آنچه در افغانستان اتفاق میافتد شرکت کنند. زیرا خبرنگاران غربی در آنجا وجود ندارند که بتوانند به طور مؤثر در خارج از کابل و یکی دو مکان دیگر گزارش دهند. آنان مطمئنن در مناطق در اطراف پنشیر نیستند که مقاومت تحت تصرف در آورده است. بنابراین برای افرادی که در افغانستان نیستند مهم است که این اطلاعات را به تصمیم گیرندگان در واشنگتن برسانند. بلخوا د افغانستان د کورنیو چارو پخوانی وزیر علی احمد جلالی وایي چې نړۍ ورځ تر بلې له طالبانو ناهیلي کیږي او خپل اعتبار له لاسه ورکوي. ښاغلي جلالي امریکا غږ سره په مرکه کې ویلي طالبان په دې نه دي بریالی شوي چې د ترهګرو مخه ونیسي. دنیا یا ملګري ملتونه دي که نور هیوادونه دي، ورځ په ورځ د طالبانو ناامیده کیږي او دوی بې اعتباره کیږي، ځکه درې مسلې وې چې دنیا طالبانو ته دا موقع ورکړه چې د یو مطرح ډلې په اس رامنځته شي په دغه سیاسي ډګر کې یا د سولې په ډګر کې. یوې دا وه چې دوی تعهد وکړه چې انحصار د قدرت نه غواړي، نورو سره یو ځای حکومت جوړوي، هغه کې دوی جدي حرکت جدي اقدام ونه کړ او نه یې په هغه قسمت کې بې اعتبار شول. دوم دوی ویلې چې د پخوانی تشدد نه کار نه اخلي، متدل شوي دي. هغه ورځ پر ورځ معلومیږي چې دوی بل زما هغه حالت ته ځي لکه چې 15 کال مخکې د دلودالله و په داسې حال کې چې په افغانستان کې ستونزې بیخي ډېرې دي. دوی حکومت اخیستی دی مګر د حکومت کولو په چل نه پوهېږي او نورو ته موقع ورکوي چې په حکومت کې ورسره مرسته وکړي. په نتیجه کې دوی د وخت په نیلي سپاره دي، په تدریج سره افغانستان شاته بیایي، شپږم قرن ته یې بیایي. او درېیم یې دا دی د تروریسم مسله ده. تر اوسه پورې دوی نه شي کولی، په دې نه دي توانېدلي چې د هغو تروریستي ډلو مخه ونیسي چې نورو سیمو ته خطر پېښوي. بلې، همدې مسلې ته به راشو. جلالي صاحب، د امریکا د لوی درستیزانو د کمیټې مشر جنرال مارک ملي ویلي چې که افغانستان څخه د امریکا په ضد ګواښ احساس وکړي نو د دفع وړتیا هم لري. ستاسو ارزونه، آیا دوی اوس هم امنیتي ګواښونه څارلی شي؟ دا نوې خبر نه ده. امریکا خپلې قواوې له افغانستان وویستلې، دائم اعلان کړي چې په افغانستان کې د ترګرو په ضد فعالیت لمنځه نه دی، یعنی توقف یې نه دی کړی او منتها شکل بدل شوی دی. که چېرته په افغانستان کې ترګري ډلې داسې یو قوت پیدا کړي چې هغه وکولی شي نورو سیمو ته خطر پېښ کړي، امریکا ته خطر پېښ کړي، متحدینو ته خطر پېښ کړي، بیا دوی دا توان لري چې له لرې پې باندې ګزار وکړي، په نښه یې کړي. با ادامه برنامه 30 دقیقه خوش آمدین. قدرمن دوستانو، په دې خبرونه کې راسره د افغانستان د وسلوال ځواکونو په خوانی بیان جنرال اجمل عمر شنوار مل دی او ورسره به بحث دوام ورکړو. شنوار صاحب، د امریکا د لوی درستیزانو د کمیټې مشر جنرال مارک میلی وایي کله افغانستان څخه د ګواښ احساس وشي هلته د عملیاتو وړتیا لري. ستاسو په نظر افغانستان څخه لا هم ګواښ متوجه دی؟ دقیقا کوم موضوع چې جنرال میلی ورته اشاره کړې ده په کانګرس کې دا یو واقعیت ده. او کله چې د امریکې او د ناتو وسلوال ځواکونه په افغانستان کې شتون درلوده، هلته هم په دو باندې ترهګریز عملیات شوي دي او کېدل، او د دو د راوتو نه راوروسته دغه زمینه هغه تروریستي شبکو دپاره ډېره ښه مساعد شوې ده چې لوړ او ستراتیژیک پلانونه لري او خپل هداف هم حتی امکان لري چې ټاکلي وي. نو دا هغه په بنسټ باندې زه د دو سره په دې باندې مشخص کړي د طالبانو برسره نور څه مشکلات تلته یا ګواښونه شته؟ تاسو وګورئ، هلته
منګه څلور لوی تشکیلات لرو یا ساختارونه لرو، هلته چې یو د طالبانو ده، یو د داعش ده، یو د القاعده ده، او بل د پاکستانی طالبانو ده، چې بیا دوه یو ویش نور شاخی جدا کیږي یا ریخی جدا کیږي، چې هغه یو ویش نور واړه واړه تورستی شبکې دي، چې او هر یو هغه ځان ته جدا برنامه لري، جدا تشکیلات لري او جدا فکری موضوعات لري. او په لوړه کچه کې چې دغه څلور هم دي، دا یو مخالفت غواړي، بلې اسلامي دولت غواړي، بلې امارات غواړي، د دوه ترمنځ هم بعضي وړي نه همغږي شته دي. ولی په لویه کې بیا د خپل عملیاتو لپاره هغه لوی چتر ورته امکان لري چې طالبان شي، چې دغه د چتر لاندې دووشي کولای خپل هغه پلی. در گذشته در نظام جمهوریت مقامات نظامی پیشین و شما هم می گفتین که در افغانستان 10 گروه دهشت افغان فعال است. با باور شما این گروه ها هنوز وجود داره یا از بین رفتن؟ قرار معلومات را که ما به دسترس دارم، برعلاوه از او گروه ها و شبکه هایی که قبلا فعالیت داشتن، حتی آل بعض شبکه های تروریستی دیگه هم نو ایجاد شده، با استفاده از فرصت و شرایطی که مساعد شده در افغانستان که هنوز اونا خود رسما اعلان نکردن، ولی در حال سربازگیری هستند و حتی یک تعدادشان مراکز تعلیمی و ترنینگ را هم در داخل خاک افغانستان متاسفانه که ایجاد کردند. و طالب ها توان کنترل را از لحاظ ظرفیتی و تخصصی ندارن که اونا بتانن جلوی از این شبکه را در داخل افغانستان. شما صاحب کسا هم طالبان وای چه داعش په افغانستان که فیزیکی حضور نلری او دغسی نور دلته با فعالیت اجازه ورنکړي، اجازه را که بله پښتنه وکم تاسو نه په پنشیر او دوه نور ولایتونو کې د نښتو خبرونه خپاره شوي دي او نتایج شوي ویډیوګانې هم په دې برخه کې خپرې شوي دي، فکر کوئ له وسلوال مقاومت نه د سیمې هیوادونه او نړۍ به ملاتړ وکړي؟ تاسو وګورئ، دا د افغانستان د ټول ولس حق دی چې د خپلو هغه مدني ازادیونه او د خپلو حقوقونه په خپل هیواد کې دفاع وکړي. کوم پوځي تحرکات چې اوس رامنځته شوي دي، دا هغه مجبوریت دی چې د هماغه سیمې خلک دې ته اړ ایستل شوي دي چې بیرته وسلې ته لاس ویسي او وسله راواخلي او د طالبانو په مقابل کې پوځي تحرکات شروع کړي. رازو دې ته چې په اوږدمهاله کې زه داسې اټکل کوم که د طالبانو اوسنی کوم وضعیت چې دی چې دا دوام پیدا کړي، نو د افغانستان ټول ولس به د دوی په مقابل کې د وسلوال پاڅون ګواښ وکړي او عملا به دا پاڅون زه داسې اټکل کوم او د معلوماتو په بنسټ باندې داسې وینو چې خلک مطلق نور د دونه ډیر په تنګ راغلي دي او هیڅ هغه خدمات چې دوی د یو ولس لپاره د یو حکومت په صفت باندې وړاندې کی هغه نشي کولای او دو خپل هغه شخصي موخه ته او غیر نورو وړو موخه ته نسبت لوی موخه نه ارزښت ورکړي. با باور شما آقای شنوری، اگر طالبان یک حکومت همه شمول را تشکیل ندهند، آیا امکان افزایش مقاومت های نظامی در این کشور وجود داره؟ مطلقا ما در صحبت های پیشتر خود را یادآوری کردم در این مورد که در صورتی که طالبان متوجه نشن، امیال هم اتامی اوکنون هم فرصت های بسیار زیاد را از دست دادن. طالبا اگر می خواهند که در افغانستان آینده داشته باشند، مسئولیت سیاسی مملکت را هرچی عاجلتر به مردم افغانستان باید واگذار کنند. در غیر از او به واکنش بسیار خشن واکنش بسیار خشن مردم افغانستان روبرو خواهد شد که شاید تاریخ شاهد از او نبوده باشد. ډیر مننه ښاغلی اجمل عمر شینور، د افغانستان د وسلوال ځواکونو پخوانی وایم چې په دې خپرونه کې موږ سره ګډون وکړ. یک جان سپاس. مننه. تشکر از شما. بیننده عزیز، این بود برنامه 30 دقیقه که همین اکنون تقدیمتان شد. تا لحظات بعد برنامه تمام میشه. تر بیا خیر چاره.